بسم الله الرحمن الرحیم. اوس راځو فلاټ شیډ کمانډ اخلو او ترڅو زوم اسانۍ سره واخلي. زو لایر ته او په لایر کې موږ ګراوند لایر جوړوو. د ګراوند په نامه سره یو نوی لایر جوړوو. لایر اخلو GROUND ګراوند او رنگ وتالو شین د چمن غوندې. اوکې اوس راځو په لار کې ګراوند لایر اخلو او یو ریکټنګل اخلو. داسې ریکټنګل اخلو چې دا دغه پکې ایسار شي. اوس دا ایکسټروډ کو EXT انټر دا سلیکټ کو انټر او 0.5 ډبل انټر. نو 0.5 په اندازه سره به دا ایکسټروډ شي. کرالنډي کې ګوره. اوس که موږ لرې نه دا ابجیکټ وي او فلاټ شیډ ووخو نو موږ ته دا ابجیکټ دا DPC او دا ګراوند چې دی دا موږ ته یو بل کې داسې خراب ښکاري، ننوتې ښکاري، صحیح نه ښکاري، صفا نه ښکاري. نو د دې دپاره چې دا صفا ښکاره شي موږ دې سره داسې عمل کوو چې ګوره دا موږ ته اوس صفا نه ښکاري. ګوره پکې ورکه شو DPC. ګوره اوس پکې ښکاره شو DPC. نو د دې لپاره چې دا موږ ته صحیح ښکاره شي، ګوره داسې ننوتې ښکاره نه شي، نو موږ داسې کوو چې راځو 2D وایر فریم کمانډ اخلو تر څو دا موږ ته ښکاره شي. اوس راځو د دې نه کاپي اخلو، کاپي کمانډ اخلو، دا سلیکټ کوو انټر او دلته لیفټ کلیک کوو، ماوس ته دې خوا حرکت ورکوو. اوس راځو ورته لیکو 50 فوټ انټر بیا انټر او اوس راځو SU انټر سبټرکټ کوي، دا لیفټ کلیک دا سلیکټ کوو انټر او اوس راځو دا سلیکټ کوو انټر. نو ګوره که اوس فلاټ شیډ وخو ګوره دا ځای موږ ته خالی شو پکې. نو اوس راځو بېرته د موو کمانډ سره دا سلیکټ کوو انټر، دلته لیفټ کلیک ماوس ته دې خوا حرکت ورکوو 50 فوټ لیکو، نو بېرته به خپل ځای ته راشي. که اوس لرې نه لاړ شو او فلاټ شیډ کمانډ ووخو نو موږ ته پکې هر څونه لرې لاړ شو که نږدې لاړ شو موږ ته پکې دا DPC په دې ګراوند کې صحیح ښکاري، هغسې ماته نه ښکاري. اوس راځو روډ جوړو. د روډ جوړولو لپاره موږ راځو دلته نوی لار جوړو د روډ په نامه سره ROAD او یو رنګ ورته اخلو د روډ شکل کې. مثلا دا یو رنګ شلو. اوس په لایر کې موږ روډ لایر اخلو، لین کمانډ اخلو، یو لین موږ د دې ځای نه وخو دې خوند نه او راځو مخکې د ګراوند نه وباسو، دلته لیفټ کلیک کوو انټر. بل لین موږ یا بل لین ته هېڅ ضرورت نشته دی، اسکیپ وخو بېرته راځو. اوس موږ یو ریکټنګل اخلو، دا ځان ته رانږدې کوو، دلته لیفټ کلیک کوو او راځو دې خوا آخري سر ته ځان رسوو. دلته د دې د پاسه د ګراوند لین او د دغې لین چې موږ هغسې دې د پاسه لیفټ کلیک کوو. بعد د لیفټ کلیک کولو څخه موږ راځو اریز کمانډ اخلو او دا لین بېرته د منځه وړو ځکه دا اضافه لین دی. او اوس راځو EXT انټر، دا روډ موږ سلیکټ کوو انټر او یو
انچ په اندازه سره موږ دا روډ اوچتوو چې دا ډي پی سي به په یو اندازه سره اوچتي وي. ګوره دا روډ دی او دا ډي پی سي ده او دا چمن دی. اوس که چېرته موږ لرې نه لاړ شو او فلاټ شیډډ ووهو نو لکه د ډي پی سی په شکل سره روډ هم که موږ زوم ورکړو ګوره روډ کې دا ګراوند داسې ننوتی ښکاري لکه څنګه چې مخکې په ډي پی سی کې به ښکاره کېدو. اوس ګوره دلته پکې مات لکه یو بل کې چې ننوتي ګوره اوس پکې روډ چور ورک شلو. نو د دې مشکل د حلولو لپاره هماغه طریقه ده 2D وایر فریم راځو اخلو او دلته راځو کاپي کمانډ اخلو او دا سلیکټ کوو انټر دلته لیفټ کلیک موس ته دې خوا حرکت ورکوو 50 فوټ لیکو انټر بیا انټر اوس راځو اس یو انټر او ګراوند سلیکټ کوو انټر اوس دغه روډ سلیکټ کوو انټر. نو اوس که موږ فلاټ شیډډ وخو ګوره دلته پکې دا لاره خالی شوله. اوس راځو بیرته واپس 2D وایر فریم اخلو موف کمانډ اخلو دا سلیکټ کوو او انټر او دې خوا موس ته حرکت ورکوو 50 فوټ لیکو او انټر. نو اوس ګوره خپل ځای ته رالو که اوس موږ فلاټ شیډډ کمانډ واخلو ګوره کار څونه موس ته حرکت ورکړو سړک او دغه سره بیل یو بل کې ننوتي نه دي. اوس موږ راځو د خپل فایل